بسم الله الرحمن الرحيم سورة انشقاق دا سورة مبارك سلور أتيام سورة بقرآن يزم شانك شدي فما كما زمكش نازل سوي فنزيوشت آياتنا أو يورو كودي فجي سورة مبارك شي يو تشريعي أحكام جي شد جي خلاف ورزي سزالري أو يو تكويني يا تقديري أحكام جي شدا پر طول مخلوقات دا الله جل شانهو كپيري دي كإنسان ككافر دي كمسلمان پر طول باندې تعمليږي په دې صورت کې د اخرت چیرانيږي کیږي ابتدایي حالات بیان چي اسمان سريږي او مزکه به هر شي د خپل نصر او غرزي هم بیانات سوي دي همدار کم انسان ته دا خبر ورکول کیږي چې په ورځ د قیامت بد الله جل شانه په مخ شي ولاړ وي نو اوس لا په دنیا کې شي باید د اخرت لپاره کار سم کړي مؤمنان چې په دنیا کې د الله جل شانه هو اوامر پر ځای کوي پر راسته لاس به عمل نامه ورته ورکړل سي او کافران ته به په چپه لاس ورکړل سي دا څونه د عبرت خبره ده چې با وجود د دې ټولو احکامو در رالیږلو کافران د خدای تعالی جل شانه هو اوامر نه مني یا نه پر ځای کوي فضائل د دې صورت دا دي کفرزن څوک لړم وخوري او دغه صورت پر هغه ځای باندې ووایي او چوف یې کړي زهر به زایل سي او الله جل شانه به ودغه انسان ته شفا ورپه نصیب کړي. بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نامه سره د الله چې ډېر زیات مهربانه بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت كلتش أسمان توتا توتسي واوري ومني أمر حكم دا رب خبل أو دا أسمان لائق يعني وردي دا هغا الله دا حكم منلتا وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت أو كلتش مزكا هوارسي يا لي ميدانسي او د باندې وغورځوي چې د ننه په دغه مځکه کښې د مړو څخه دي یا هغه خزانې د الماسو د سرو زرو خالصې له ټولو اشیاو څخه دا مځکه وأذنت لربها وحقت او واوري ومني امر حکم د رب خپل او دا مځکه لایق یا وړه ده د هغه الله د حکم منلو ته يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه أي إنسان بشك تعمل كونك ببرا سعي أو كوشسر تر وقت درسيدو رب خبلت فعمل سعي كول سر نو تيو زاكيدونك لدغ خبل عمل أو سعي أو جزائي مومي خير بك شر فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا بس هر هغه څوک چې ورکړسي کتاب یا عملنامه ده پراسته لاس ده نو ژر چې حساب وکړسي له ده سره حساب آسانه وينقلب إلى أهله مسرورا أو وبقرزي أهل خبلت يعني بجانتك شي خرامان خوشالك رسوي وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا أو هر هغا سوك شو ورکرسي عملنا مدى هغا پچا پلاس یا ترشا پس جرب ناری کری چه ای حلاک یا ای حلاکت راس جر را حضر سه دادی وقت دی ویصلا سعیرا اینهو کان فی اهله مسرورا اینهو ظن ان لن یحور او ننه بوزي و بل سوي اور ته د دوزخ چې بېشکه و دی په دنیا کښې
اهل خپلک شي خوشاله په کفر او معاصیو غاتل ول اخرته به شکه ده یقین کاوه په دنیا کې داسي چې دی بل سره بیرته نګزول کیږي الله ته او منکره و لبعثیته یا لقیامته بلا ان ربه کان به بصیرا او دی رجوع کوي خامخه الله ته به شکه رب ده دی په دشه پوه لیدونکی بینا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق پس قسم خورم په پورته کېدلو د سپینوالي د عشا یعنې د شپې پس له سروالي د ماښام او په شپه او په هغو شیانو چې جمع کړي وي شپې هغه په تاریکو خپلو کشي والقمر اذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق او قسم خرم فسپوجمی کله چپره یا کامل سی خامخه سواره بشی و بر سری تاسی ای خلقو یو حالته ورسته لبل حالنه فما لهم لا يؤمنون وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ پس سجی دو انسانانو تا چه ایمان نراوری او کلا چه والوستل سی پر دیبانی قرآن نو غار نجدی سجده نکبی دا پار دل وستلی بل الذین کفروا یکذبون والله اعلم بما یوعون بلکی هغه کسان چې کافران سوي دي په الله درواغ غني قران عظیم شان او الله ته ښه معلوم دي هغه څه چې دوی یې پټوي په زړونو د دوی کښې یا یې ساتي له کفر او نفاق څخه فبشرهم بعذاب الیم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون پس بشارت زیری ورکړه خبر ورکړه دوی ته په عذاب دردناک سره په آخرت کشي منګل خو هغو کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی او کړي دي ښه عملونه هغوی ته اجر ثواب بې نهایته چې خلاصي او کمی به نه لري دا ثواب